اتم ناکار صفت خو اذا خلو کله چ بیا دوی ځان لشي خلا یخلو ځان لواری دی استاد خوانه چلاړ شي کنه خپل مینس کی کی بیا سکه عضو چکونه لګی عضو چکونه لګی علیکم الانامل استاسو د ترقی په وجبانی د ګوتو په سرونو باندې علیکم استاسو د ترقی په وجبانی چکونه لګی الانامل د ګوتو په دې سرونو مسلمانان چې ترقی وکړي د مسلمانانو معیشت مضبوط شي د مسلمانانو معاشره کې امن راځي دې د دې ګوتو چې دا ولې مسلمانان په ترقی کې روان دي نبی د پساد او د بل سازش فکرونه کوي چیرې مسلمان د معاشره خرابول غواړي مونږ چې خرابې کو دی په ترقی کې روان مسلمان ټیکنالوژي مضبوطي کې د مسلمان اتحاد راځي مسلمان کې امن راغی دا ولې الله استا په ترقی دې د ګوتو سرونه چی دې به ناستي استا خلاف پروګرامونه جوړوي سمره ناشنا کلام دې الله ته به مونږ تر دې تصویرونه وښکلي الله دې چکونه لګی ستاسو د ترقی په وجبانی الانامل د ګوتو په سرونو باندې من الغیر د وجه د غسینا من الغیر د غسی د لاس ستا په ترقی د لقار ورزی غسه ورزی ټول دنیا کې کافر ټکنالوژي جوړی خیر کوئی بات نہیں امن برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے یہ بات دسی بوی او چې تر ټکنالوژي جوړ نه نه ډیر خطره ده وای تاسو کوي امن ته خطره ده هل تون لم ته خطره ده وای مکو اذا کار تا ته دا سبق وای او ځان له بل کتاب جوړ کړ بل ځان له بل سبق وای لګي عجیب خبری الله استا په ترقی ولا غوسه ور دلته وتا الله یو خیره کوي قل وتو اي زمان دي موتو بغيركم مل شي پر خپل غوسه باندې الله مردار کا پر خپل غوسه کی قل اي زمان دي ته موتو بغيركم مل شي پر خپل غوسه باندې تاسو لدی د مسلمانانو په ترقی باندې چې دا غوسه درځي الله په دې کې مردار کا بیا الله فرمای ان الله یقینا الله علیم بذات الصدور پوی دې پر ازمو د سینو باندې دن سينو کې کوم خبر دی الله پای پوي ان تمسسكم حسنه تسؤهم نور دو علتونه ذکر کیږي دی ایت کې اوس نہم او لسم یو دا چې تاسو تکره خوشحالي ورسیږي دی په خپش چې مسلمان ته خوشحالي ولې ورسې خوشحالي کار او شی په عالم اسلام کې یو خسته کار او شی په لوی واقع راشي د امن راشي د سکون راشي مسلمانان اتحاد وکي د مسلمانو معیشت مضبوط شي د سیو بل ترقی راش دي صخه پش او الله فرمایي چې کله ته مصیبت ورسی کړه لسم مرز له دازي کړه او دوی به سم خوشحالي کوي به جشن کوي د مسلمانانو په مصیبت باندې ان تم سسکم کچرته ورسیږي تاسو ته حسنه تم سخه خوشحالي تاسو هم نه خفه کوي دوی لره استاذ به خوشحالي دوی خبر کوي او ان تصيبكم او ورسیږي تاسو ته سيئه کم تکلیف دای لسم علت شو که ورسی تاسو ته کوم تکلیف یې فرحو بیا نو دی خوشاله نه کې باغې باندې فرح مستی ته وای مستی خوشاله نه و ډیر خکارو شو چې مسلمانان د پریشانې سره مخامخ شو اوس الله فرمایي ته بس کې په دې وخت چې د دوی دومره ناکار عزایم ته بدو کار کې دسته علاج تقوا صبر بس صبر او تقوا صبر معنا دا کلکش په خپل دین باندې په خپل موقف او په خپل پالیسي صبر کې معنا کلکوالی اخو دي فاکیګم ذلت د دوی مخه تمه کوله د خپل مخه ته کده کوم فات پرست دي تا خرابې دوی تقوا او خپل دین نه وانه وړي ګره د الله په دین په دی باندې ودرېګا او د الله د نه فرمانی نه ځان بچ ساته نه الله باندې دوی درې ضرر نشي درکول دا ګارانټي مله الله راکړي مونږ چې بچکی په تقوا او په صبر د الله په دین به بچکی او ان تصبروا کتا سو صبر وکړو او تتقوا تقوا مو کړل د الله د نه فرمانی نه ځان بچک نو لا یضرکم تاسو له به زر نشي در کولای کای دوم د دې چلونه
شيء عن الزرر الله يدي شار سمر كيف بكي كان هذا لبي زرر مش ذلك إن الله يقين أن الله بما يعملون باغ عملون ما نجد كي محيط را غيرهم كذا دلو طول عمال الله را غير كل دي باق بالعلم قدرت كي وسزا بوركي وإذ غدوت من أهلك تبوي المؤمنين مقاعد للقتال دلتا وسط دي زينة د مؤمنان را حالات ذكر كيكم حالات چكو وحد كراغلو واقع برستو ذكر كي خدلتا ديت كيو خبر كي واقع دو حد تيشارة كرد مخي سر بدان چه مخي ولي صبر بكوي تقوى بكوي نبي بدا كافر وكيت تاسو لزرر ندر كي دلتا الله يقول ركنا چه كلا تاسو كو حد كي بي صبري وكرا كنا نبي صلى الله عليه وسلم تتويلو چه دا 50 کسان ورد کندو نراكوز نشد او چه حكم ما چو بي صبري مقرس چلوش تکلیف لا يغي کرانا دا قانون دی چې کله دی د الله په دین عمل کوو مؤمنانو د الله مددونه راځي او چې کله د الله حکم او د نبی سنت ماته ده مؤمنان ته پرشانې نه رسي ذلتونه بده کافر بلا سبب دي ته ملایوي او د الله دشمن په به مسلط شي دا قانون دی او د الله فرمایي ګوره په وحد کې په صبر کې نقصان راغی پابندي ونه شوله نو تکلیف راغی او چې په بدر کې پابندي شوه د اصولو لگوئی 313 ویو پا ضرور مانے اللہ غالب ویدو باغو کی غدو تا چی نبی تسحر کی رووتی من اہلکا دخپل اہلنا اے نبی تسحر کی دخپل کوروالاونا رووتی سار وقت کی رووتی تو بویو المؤمنین تا تیار ولید مؤمنان دو پار مقاعد مورچی للقتال دو پار دجن دو حد نقشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ناشنا طریقہ میں تقسیم کرو صحابو ہر چاہتے خپل خپل مورچہ ہوئے تبدلتے تبدلتے اللہ وی اے نبی کل چتا سار کی دخپل کور ملوہ تے و مومنانو تجد آوی آغا مورچی مقاعد زید ناس تے توئے چتا با دیزے کی بستا ڈیوٹی دادیو تا خودل او دادیو لطیارہ ون سوال بدی دادے چا حدیث کی خدا رازی و بصیرت کم دو وحد غزوی پا بارکی چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماسپخین کی راواتی ماسپخین بعد روان شد دلتا سنگوی سار کی راواتی دخبل احل دلتا بدی نکتزان پی کر چه قرآن حدیث کیس تعاروز نشت بعض ایسی دی بعض وقتی انسان بزین کی تعاروز راش دلتا دا نوی چه تسار کی واتی دا مدینه نا نا سار کی واتی دا احل نبی صلی اللہ علیہ وسلم چه کورن راواتن سار راواتی دلتا دا اهل دا کور خبره او چې به مدینه نه وته د مسجد نبوی نه ماسپخین وته نه حدیث کې چې کوم راضی هغه د مسجد نه د وته تذکره ده دلته چې کوم راضی د کور نه د وته خبره ده تعرض نشته نو چې سار وته او مشورې روانه ماسپخین پورې دلته پاتې شو باروز دشمن څخه کم ځای کې جنگ وکړو کافر را روان دي 3000 تعداد دي یو د غره روانو کنه مکه مشرکان په دې کې خبرې کېده منافقان دا خواه خواه چه بار ونوزو هم دی مدینه کی باوییو ای مطلب دا جبا کور که بدن نکینو پتا من زمو نلگی جنگ که نیسو آخر کن او دا صحابه چو اکثر کسان نباو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سید بارو بے بکی اگر دری سوا منافقان رو پس شکن عبداللہ ابن عبیسا زر مسلمانان او دری سوا تی دیر اپس وہ سوا کسانی لپایتشو او دیسی پنازک وقت کی رو پس شو نمرا ظلم اکو عبداللہ ابن عبیسا چ مخامخ مشرکان او سفونه ښکارېده او دوی ته دلته واپس شو یعنی دشمن ته وخوده چې دا دې پرې مخوده او مسلمانان باندې پریشانی را لکه دی ورپسې ایت کې وایي داسې وخت کې چې ملګري لګم تا نه جدا شي زړه دې غورځي د دې ظالمانو مقصد هم دا چې پریږده مسلمانان ټول بې همت شو شکست وکړي او ټول کور ته لاړ شي نو دغه خبر الله ذکر کوي اے نبی کله چې تذکر والا نه راوته د سار کو وخت کې تا تیار ول مؤمنانو ته مقاعد من مورچه لیل قتال د پاره د جنگ صفوف القتال تیار ول او په دې کې عبد الله ابن جبیر ته ویل رضی الله عنه 50 کسان ور کړ ته زو بدی جبل رومات باندې د وحد خاطر کما قنده دي زنه ون را کوزي والله الله چې سميع عليم ارساوري په دې پارس باندې اوسه پوری د دنیا دا کافر
دا خړ خړ جنگي ماهرين چې د نبی صلی الله علیه وسلم د وحد د نقشه ګوري سحر نه یې چې دې پیغمبر ته دا چمچا خودل چې دومره یو یو زی ویک پوینټ ته معلوم دا ویک پوینټ ته جنگ دې ځنه کرا کوستې شکست به دې نه خرو مقصې وشو څنګه الله نبی تق کمزور یې که تاسو ولاړ وای خو بس موږ نه خرابیو تاسو 500 باندې ورزم د دین لاندې کسان نه حساب که تاسو خلاف وګورم هم د سیوا شو چې هغه 40 کسان خلاف وکړا کوش په خپل اجتهاد کې خطا شو وی کته چې دشمنان منډه واخسته مشرکان په ابتدا کې د الله مؤمنان غالب پر وست راځي ویل بس ما وی د الله نبی مقصد خو داو چې دشمنان را نشي دشمنان خو تختیر هغه د غنیمتونو پراته یې صحابه راوندې راځي چې کوش عبد الله بن جبیر و تویل امیر چې مکو زیږي ما ته د الله د نبی حکم نه دی راغلی بل زه په تاسو امیر مقرر شوم نه د نبی اډر شته نه زما شته ولې کوزیږي خو زه د امیر حکم یې مات کچ کوم نبی مقرر کړو د نبی صلی الله علیه وسلم حکم مات شه چې حکم مات شو تکلیف خو اوس راځي تکلیف راو سلوی اختصام لاندې لاړ خالد بن ولید دقه زیتا وکتل ایمان اعلان راوړ او دقه زیږي چانس ته ورته ویږي اچھا رامنڈ اکڑا بس لس کسانی لے پاتی ہوئے لگا مقابلہ اپنے شہیدان اکڑا مما راتا ہو شکے مسلمان انا ویاں کسان پر شہیدان شکے دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک وہ لگے دا زخمش وینی را روانی شکے عبداللہ ابن قمیہ ظالم پر دوزار ہو آگا دا اس پر نٹوپی دا اللہ نبی چلو خود دا یا کڑی پا دی مخ مبارک کینن واتی دی نہنگی کی دن پورو کے غاخون تعلم شوئے چکل اترا وخکل غاخون امات شو دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وینی روانی شکے داس تکلیف را اذا هم طائفتان منكم ان تفشلا والله وليهما اس دلت الله رب العالمين فرمائے پتاش کی دو ڈلے اوی کمزوری اختیار اپڑا پاول ہے شیر منگا واپس کیو سمانا پزل کی غیر اختیاری تسی خبر راغا چ بس منگا واپس کیو اول غیر اختیاری رجبی لگا کلکش چه کلکشی خبره کنه نا پا دی وقت و تا هم وی قصد کی انسانی بزو پاس که گو اللہ فرمائی پا آغا وقتی چه قصد کرده و دوار دلو دوا پاسایی چه مو پاس که گو کمزوری اختیارا گو خو اللہ بیر تا کلک کرده که مومنان دا کمی ڈالی وی یو دا اوس و بلا دا خزره جوا دا اوس والا چه و بنو حارثا او دا غرنگ بنو سلیمو دا دو ڈلے وی او دا غرنگ دا انصار نوی دا بنو حارثہ و بنو سلیمہ چیو دوی دا قصد کنو رشیر واپس کیو اذا حمد پاہو کی چی قصد کڑے و طائفتانی دو ڈلو من کمستا سنان تبشلا چاوی کمزوری اختیار کی واللہ اللہ چلے ولیو ہما حمد ورکون کے او دے دوانو تا اللہ رو دی ولیو من راک لکے اصلی بیر تک لکش نیز دی وچ زونی خوی دلی وی زکالتا منافقانم واپس شو بردر دی غریبانان از لکن دا غرام وعلا اللہ و خاص با اللہ بانی فلیتوکل المؤمنون زان دی وسپاری مؤمنان مؤمنان دی پا اللہ بانی توکل کئی ولقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذل دیکی دوفا دا وهم دا چیر پا دیو حد کی فتح ولی را نگا تکلیف را را جواب داده چه گورا دا دی وجه داده چه دی اصول پابندی و نشو کنین او گوری پا بدر که سنگ اللہ مدد کرده تا سنگ زکر چه دی اصول پابندی شو دیت که ذکر دیده غزوت البدر او دی تعلق دمخ که وعلا اللہ فلیتوکل المؤمنون سرده چه گورا دا توکل علی اللہ نتیجه داوا چه پا بدر که اللہ فتح در کرده او د بدر غزوه چې په اسلام کې ولنۍ غزوه و دویم کال د هجرت په مدینه کې د مسلمانانو اول لسم رمضان سطر رمضان اله غزوه شو سندو هجری د جمعې ورځ و د هجرت ټول اتلس میاشت شو اتلس میاشت روانه و مشرکان ظالمان راغ مدینه ته او حمله وکړه تفصیلات رسو سره د انفال کې راځي ان شاء الله دته تفسیر بشاره شوه ولقد نصركم الله يقينا مدد کړو تاسو سره الله به بدرین په بدر کې او انتم اذل لو حاضر تاسو لګوي اذل من قليل لګوي او الله مدد
فاتقوا الله ان ويرغيد الله انا لعلكم تشكرون دي بارش تاسو شكر وكاي اذ تقول للمؤمنين ده امداد ده بار بقول الله رب العالمين زير راولي سوره انفال كبر عزيز زر ملائكه راغلي بي كافر دمكين وركولي وركولي شزم نور كسان روان دي ده رنگا فلانيه سردار روان دي او هغه بزان سر کسان راولي مسلمانان د پروپاګاندا وار چی دا ډېر خطرناک اوس نه میډیا وار د مسلمانان یری راي په دې باندې مسلمانان زور لګټ وړي دي نو خلک هم ناراضي نلا ايتن راولي کدوې کسان راولي زمګل درې زره ملائکه را نازل وم ما پریشان کي دي په اړه مسلمانان د زړه متلکش اذ تقول کله چې تاوي له زمانه بي للمؤمنين مؤمنان او تا الن يكفيكم ای کافی نه تاسو د پاره ایوم یدکم ربکم چې مدد وکي تاسو زرستا سوره به ب 3000 من الملائکه پدری زره ملائکه باندې منزلین چې را کوس کړی شوی به زمکه تا ولیدا تاسو کافی نه ده مسلمانان لک پریشان شو او محققین مفسرین وایي چې د دې تعلق د غزوه بدر سره دی بعض خلک دای د غزوه احد سره لګي نه سیدان د غزوه بدر خبره اصل کې بدر کې خوراګر راغلي وزر ملائک خو چې دي مشرکان ویل چې کور زید نه جابر الفهری را روان دي او دا غره تر نړۍ غټ لخر را روان دي دا یو مشرک سردار کور زید نه جابر الفهری نو په دې وخت کې الله دا تسلی را ولګل وعده الله سو کړ د درې زره چې هغه لخر راشي نو د درې زره ملائک نازل مې پریشان کړي بلا ولنا ان تصبروا كتاسو صبر وك وتتقوا تقوا وك قلت ان صبر وتقوا ذكر صبر تقوا دي ضروري بالزواج ويقتوكم تاسو تراشي دا كافر من فورهم بخبل جذبات وك بخبل جوش كي هذا چه دغدي معنا دار دي بخبل فور نه مراد دي غضب او جوش او غصب چه بدير قوت كراش دير دبدبه كراش حمله وك نو یوم دې کوم مدد وو کتاب سو سره ربکم استاسو رب 5000 من الملائکه په 5000 ملائکه باندې مسویمین چې نخې له غولې وی مشرکین خو اول دا مشوره کړه چې دا کور ابن جابر الفهری را روان دي درې زره لخر دی اوسه چې دا ټکی مشهور شنو الله دا درې زره وعده وکمخ کېد کېږي 3000 بیا رستو ویل نه 5000 لخر را روان دي الله رب العالمين ویلی بس زبم 5000 ملائک راوی ولی پریشان کیږي مسلمانان دې پر جام مسلمانان ډړډي چې کافر دی پروپاګاندا کرانش همیشه د پاره چې کله د مسلمانانو خلاف کافر پروپاګاندا کوي ته یقین کو چې الله د مؤمنانو مدد د وروسم ملائک راوی ہدایت سره الله رب العالمين مدد کوي د مؤمنانو په ناشنا طریقو باندې مسوومین جنہ خیبه د جنگ له ولید سم ملائک برازي د جنگ او جامع او غیره آلات حرب اب په خکاري وما جعل الله الا بشرا دک جواب دی او سوال او دفه دی وهم او سوال زين کې دا راځي چې کی دې شي دا غلبه به ملائک کوي اوس په مون یقین په ملائک جوړو په الله به جوړو نل رمینا دا د ملائک را دي ګل خو یو زیره خوشالي د ستاده لپاره او دې لپاره چې تا د ازله کلک نور غره مدد زکوما د مدد یقین په ما کاوه زکوي ومن نصر الا من عند الله مدد غره د الله تر طرف نه دی خدای ملائک چې نازل کوم مستاب ده چې خوشاله شي قانون دا دی ګل چې اصله ګرنه مؤمنان لګ ډیریږي نو زړه خوشاله کیږي مطمئن کې انور خو مدد خبر نه راځي عقیده دې مخربه او مګړړه وما جعله الله او نه دے ګرځولې دار علی گل د ملائک الله تعالی و ما جعلوه کده هازه من راجل انزال الملائکه دا د ملائک را کوزول دا الله ندی مقرر کړی ندی ګرځولې الا بشرا مگر یو زیر دے لکم ساسو د پارا استن پر یو زیر دے بشرا زائری صفت توي دا زیر چینو په دې مخ کې او خوشاله اثرات راش زائری دویم دا دوری تطمئن او دا پارا دی چه مطمئن بشی با دی بانده ولی تطمئن او دا پارا دی چه کلکشی مطمئن شی قلوب کم ستاسو زلو نبیهی با دی بانده دا غباتینی سی پده زلو با دیم برنا مطمئن شی
ومن نصره فعقيده داسات ومن نصره ندى غلبه وفتح الا من عند الله مگر الله لا طرف ندى نصر او مدد غرد الله لا طرف ندى العزيز الحكيم غالب ذات دي حكمته على ذي ليقطع طرفا من الذين كفروا او يكبتهم دا مخکنی حکمتونه چې ذکر کړه دا خو د مؤمنانو د ذات سره متعلق وکړه اوس د دشمنانو سره متعلق حکمتونه ذکر کړي چې دا بل واسطه د مؤمنانو لپاره غوړې یو زیری دی او بشارت الله ویلی یقطع دا ليقطع کده الله متعلق د سره دی بعضی وی دا متعلق د نصرکم الله سره نو به معنا دا تاسو سره غوړ الله چې مدد کوي دا ولی کلی یقطع د پاره دی چې پری کې الله طرفن یو ټوکړه من الذين كفروا د کافرانو نا الله تاسو مدد کوي د کافر یو ټوکړه به ختم شي معنا دا تاسو د الله سبب شي کستو بری ختم بشي تاسو په لاس نه قتل وی کې الله تاسو په لاس یو ټوکړه به ختم شي ليقطع طرف دیم کول دا ليقطع کې د الله مطالب ده ومن نصر الا من عند الله سره مدد غره د الله تعالی طرف نه دی دا د الله تعالی طرف نه مدد ولې دی د پاره چی ليقطع پری کی الله طرفن یو ټوکړه من الذين كفروا د کافرانو دریم قلب کې دا ليقطع کی دا الله متعلق دی یمددکم سره تاسو سره چې الله مدد کوي دا زکه چې د کافر یو ټوکړه الله ختم کی او یکبتهم یا الله دوی ذلیل کی فینقلبوا خائبین واپس بلار شي ذلیل او یک بیتهم یا بالله زلیل او د تقسیم لپاره معنا دا ده یو ټوکړه خو ته الله رب العالمین قطع کړه معنا او یا کسان کی مردار شو په بدر کې او نورې زلیل کړه او یا کسان هغه پکې قید کړه هغه مسلمانان او دا باقی چې هغه مده شنه امید لا فینقلبون دی بو واپس شي خائبین نا امید خیبت ستو لیکي خیبا مشرکان و یا خیبت الدهر مشرکان ودا ناروی د زمانی سپیر وای د خیر مدي محروم کړو خیبه کې معنا د محرومی هغه محرومی او نا امیدی چې هغه د امید او د توقع نه بغیر وي دی وجنه الله فرمایي دي چې کوم امیدونه دا به دوته نه ملاوي خایبین نا امید بزي ذلیل بزي ليس لك من الامر شيء ان يتوب عليهم او يعذبهم فانهم ظالمون ديكم جواب دي او بلي خبر اغه دادا يسره بو کې دي شي دا مدد به پیغمبر کړین دا به داغه په اختیار کې دا غلبه او مدد جواب دار چې نا ټول اختیارات د الله سره دي ليس لك من الامر شيء الله خپل نبی ته وي تاسو اختیار د کوم سیز نشته دی دا آیت ولی راغی دا آیت په هغه وخت کې راغی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راو لګیدل او خیری وکړی دی مشرکان بد دعای وکړل چې الله دې تبا کې الله دې هلاک کې الله دې ختم نه الله دې راو لګی نه وی تعالی اختیار نشته ټیک ته بد دعا وکړه تکلیف یې درکو خو دې کې بس کسانو له عذاب ورکم څنګه چې تا خیری وکړ د سی په می چوم دا تاسو نن جنگ کې دی لوز توفیق دی ایمان ورک استمر غریب شي ابه دې څه وشو کنه اما را خلک د الله د نبی سره جنگونه کول الله ولا توبه قبول کړل مې را باندې نو کړ ایمان ته الله نبی ته وي تا نه پاره اختیار د کوم سیز نشته دا زما اختیار دی چاته به ایمان توفیق ورکم او چاته به عذاب ورکم ليس لك نشته تا لري زما نبی من الامر اذا امر اختیار نشي ان کوم سیز او یتوب علیهم دا او په معنا د حتا دی تر دې پورې چې الله به مهرباني وکړي په دې باندې منه توفیق دی ایمان به ورکړي یا او په معنا د الی ان دی دا په معنا د تر دې پورې راځي تر دې پورې چې الله به دوی مهرباني وکړي دی مشرکان باندې الله مهرباني وکړي او مو ایمان لا ورشي هم دا خالد بن ولید چې دا غد الله سویا کسان صحابنن شهیدان کېږي په وحد کې او غد اسلام سره غړ جنرال جوړي څومره کمالات غد اسلام پر څومره خدمات دی په دې ورځو ته د الله نبی چې خیره کول نو هغه ته کړی دی اصل کې ځکه چې ټول تکلیف واغه جوړ کړ
خو هغه کس چې د چا د لاسه ډیر تکلیف میلاو شو هغه الله اسلام ته راوست. د الله رب العالمین سره آشنا حکمتونه یې کړل. دیم دې دنیا ته وښوده چې یو کس زما د اسلام او د دین غټ دشمن د نبی او زه ته د الله او د دین اسلام او د نبی غټ دفاع والا جوړو. الله په دې قادر دی کړل چې ټول عمر یې بیا په دې اسلام باندې پاکې ده تیاره شوی په کور کې وي نه دی ناست. داسې ناشنا انسان او د الله نبی ورته لقب ورکړی سیف الله ته د الله توره ده. دې وجه نه خالد بن ولید چې دی دا د چا د لاسه وجلی شوی هم نه دی. شهادت پسې سخت جوړوي خو میلاو نه شي. د دې وجه مو دا ده که دی د کوم کافر د لاسه وجلی شوی نو خلک به چې د الله توره ګوره پلاني ماته کړه او دته خو د الله نبی د الله توره ویلې وه. د الله توره څوک ماتولی شي؟ نه. د دې وجه نه د مرګ وخت کې ژړل. الله فرمایي کېدی شي الله رب العالمین به بعضو ته مهرباني به وکړي که نه توبه به یې قبول کړي او یعذبهم یا به الله دوی له عذاب ورکړي فانهم ظالمون پس یقینا دوی ظالمان دي. حکم چې پکې ایمان رانه وړو ویلې الله عذاب ولله مسله د توحید وسره اوړي. او د دې مخکې درې ایتونو لپاره علت دی چې ټول اختیارات ګوره د ځمکې اسمانونو د نظام الله سره ولله خاص د الله په اختیار کې دي ما غس فی السماوات یچ په اسمانونو کې دي و ما فی الارض و غچ په ځمکه کې دي یغفر الله بخنه کوي لمن یشاء او چاته چې وغواړي و یعذب الله عذاب ورکوي من یشاء چاته چې وغواړي والله الله چې دی غفور رحیم بخنه کوونکی رحم والا دی. يا ايها الذين امنوا لا تاكلوا الربا اضعافا مضاعفه واتقوا الله لعلكم تفلحون. دي جنوس بلا خبر ذكرك او دلته به اکثر دا چې کوم د صورت اخیره پورې دا اولنی ایتونه د دې کې وروستو دا دغه راځي د غزوه احد متعلق ایتونه او د هغوی تفصیلات به بیانوي. نو ابتدایي کوي د یا ایها الذین آمنونا ځکه مخکې چې دی د نصرت وعده ذکر شوه د نصرت او د وعدې د حاصلولو دپاره د آداب تذکره اوس الله کوي. او دې کې اهم ادب دا دی چې ځان غوړه د ریبا او د سود نه بچ کړئ. او دا مقتضا د ایمان د نو ځکه یا ایها الذین آمنوا سره د آیت مصدر کړی دی. بل مخکې منع وکړه د یهودو د دوستۍ نه تعالی کتاب نو اوس د یهودو د هغه عمل نه منع کوي چې هغوی به سودونه کول. الله فرمایا ایها الذین آمنوا و ایمان ولو لا تاکلوا الربا مخری تاسو سودا اضعافا مضاعفا دچن په دچن دی سرا اضعافا دا قید د مزید قباحت لپاره لګی اضعافا بسبب الاموال او مضاعفا بسبب الاجل. یو به داسې وه چې سود پې په مال کې مقرر کړو چې دومره مال پسې به دومره راکې نه بل به یې دوچندولو زیاتوو بې په وجه د نیټې باندې که پلانې نیټې پورې دې دا پیسې رانه کړې بیا به ګوره دومره شي نه بیا به دومره شي زیاتې دې به وخت په وخت. الله فرمایي دې شیانو نه ځان وساتئ. دویم دا ده واتقوا الله ویرېږئ د الله نه دا تقوا چې ده دا نفس د حرس علاج دی ښایسته ذکر واتقوا الله دا سود خو د حرس د وجې نه کېږي. نو اذا الله نه ویرېږئ لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ. واتقوا النار التي تخویف د آخرت ذکر کوي چې ګوره که د دینه منع نه شولئ نو بیا ګوره د اور جهنم عذاب ته تیار شي. واتقوا النار التي زان بچ كيدا غورنا اعدت للكافرين چه تیار کړی شوی د پاره د کافرانو. واطيعوا الله والرسول دا بل قسم اخلاق او ذکر کوي چې د الله او د رسول اطاعت وکړي.
نمخ کیت کی سبب د عذاب او ندیت کی سبب د رحمت نو زکو الى علکم ترحمون الله د رسول اطاعت د سبب د الله د رحمت دې سر رحمتونه راځي واطيع الله خبر او منی د الله او رسول او د رسول لعلکم ترحمون دې د بارج پتا سبا د رحم کړی شي وسارعوا الى مغفره من ربكم د امر بالطاعت نه بعد اوس امر دې بالمصارعه چه ده اللہ مغفرت تا تادیو کئی زرزر شاوری او ده اللہ غد جنت تا تادیو کئی چه ده غیب لنوالی ده اسمانون و دزمکی بمقدار ده و ساریعو جلتی و کلیلا مغفرت من ربکم آغا بخنی تا چه استاسو در رب ده طرف نده و جنتی نو ده جنت طرف تا عبدو از سماواتو چه لنوالی ده غیب مقدار ده اسمانون ده والارد و دزمکی وعدت للمتقين دا تیار کرشوی دا فارا دا متقینو مغفرت او بخنا دی تو تا دیو اکی و دی کمانا سستی مکوی او اسباب دا مغفرت چیا خودی رزید دی او دا دی علماء دیر مستاقات ذکر کری دی سمر چی تاعتون دی بشتون تدا شامل دا او هغه جنت چې وي دا لري پلانواله د اسمانو د ځمکې باندې مقدار دی دې په طریقه د مثال وي ځکه د انسان په علم کې د اسمان او ځمکې نه غټ څه شته دی نو مثال ورته دی او صرف پلانواله یا ذکر کړه د جنت ور اوږدواله نه دی ذکر کړه نو موږ خو یو اسمان لیدل نه الله راته سماوات ویل چې نه بره غټ غټ اسمانونه دي دا ټول چې بیل بیلو پړل او د ځمکې سره جدا ورواچي نو دونه صرف پلانواله دي نو غدوالي به په خپل سوچ کوم چې د جنت څومره غټ ځای دی الله وي دغه ځای لپاره منډه وای د دنیا د لک سیز لپاره منډه وای او د غټ سیز نه پاتې او عدت دا تیار کړی شو للمتقین لپاره د متقیانو